هذا رقمزي رقمزي اه قلم قطة اه ننتا تبطى ده يومي مزدور يومي مزدور قلت لك من تجي لك انا او تمزدوري كيف دي باندي اه اه منغا نتريف اقوارن ده طرف راغليو او تاسو ده بارم تكم ده يومي مزدور وزدا نن او نشبشل تكم ده ده اسي سبريف اقفل ده لك تقفل دير نجي كم ده تاسو تنن ده قرنه ده انكوف سي ده روحي اي ده كنا فالدوارة تقوي چه اللا پاك زمون ده پاكستان روحانه بي او اللا پاک چکم دے باتے فکوانا چکم دے دکی نو مدائی سا داوالا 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 تا کون پیدا تا کون روڈے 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 بل شوک دے دیتا تم راشا کاکا یو مې مزدور دی کنه دا نو دا موږ چې کم دی دا لري تر په دوا کوم ور سره د حکم ور دا حکم ور دا فاشه تاسو کې دغه مزدور خو نه کړي یار لک تاسو لک پکړه پکتار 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 دا وګوره بوله راواله دا دې یار تاسو ګډه سلوې یار دا وټ په وړاندې دوا کوي ها ټیپ په وړاندې دوا کوي روڑا شاہ باس روڑا شاہ باس نا نا خوبا نا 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 ویش او کده دی خوزی او او ده کار لراش و امتا خده جوزی ده برو ده بکی راوالا بسی تنخواه منخواه نیشته تنخواه منخواه نیشته زمون غډیر وس نه کیږي مونږه ټپې کوړي ټپې کوړي زمونږه ای سی سپیسی ته یا سره پیس هغه سحر وی چې راته راسي سپینګری چې کوي چې هغه مزدوري له وتی چې کله دا لیبر ډے دا یو مزدور وته وي هغه له داسې وړو وړو د شپې په کې بریانی به او د بو یو بوتل دا ولې به زماره غره کوي دا هغه څه نه دی امه چې دا خپل باندې ته کې اندر ولا سټارټ دا روډه راستو د ګرمي او ورسره خیه خې وبلی صحیح ده او بس زه خو دوه نشم ویلې والله دې زمو ټول وطن باندې رحم صبر وکړه ډیر مننه خوشاله ده السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر دې کوم ځای ده خیر دې په ګرام دې مان شری دا ته په ځینې نه مزدورانو چټی دا او نن یو می مزدور مناوی زمان لوچی ده دی هغه دی ای تبات کمپلیس کې داخل نه دي دي ویني کې دي ها دا ګور اب جمیل واسطه دا اصلي بي بي ها نو چې زما دې نو غالي را کور را دا بیمار پرتا دا ها دې ګټولو ولا می الله دې بیا دې نو شو زما دې امدن نشته یو ځنه هغه په ځدل کې راځي هغه نن په یو لسم کې هغه پرچا ورکې کنا په یو لسم کې پرچا ورکې چې نو نه غرمه ټول ټول ما چې ما دې اشه گرمی روٹے اور نہ دوا کا دوا 100 روپے والے ماشاءاللہ صحیح ہوا ٹھیک ہوا جی ماشاءاللہ